મામાને મીન કરી દીધી, સલોસ્ટ કંપા બાજુ કો ગાઈસ ફૂલ ડબલ ટેપ. થેન્ક યુ સર. કે નહીં જે કલા સરૂર કસાન સે કે ખુદા નહીં કરા કુવી આઈ કે મી મના આગે કે સ્ટ્રિક નહીં. વાલેકુમ સલામ કુરબાન ગાઈસ ટુલ બશર કે ડબલ ટેપ કઈ કરે સલોસ્ટ કરા ગરી દા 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 માય વખ અમલ ગરી દા જમ ગદ ગરી દા મુ યોજે કાર કો ડ્રામો કી સ્ટેજ પર ગુરા મને જમ ગઈ કમર્શિયલી ફિલ્મી આઈ કે મુ યોજે ટુલ કાર કો સેમિના વેલકમ સેમિની ઇન હાર્ટ વેલકમ. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. نام رو خیمہ خانہ تسنگے خانہ داسوک تی رجل معروف ولی نجی قربان ستاسو کمین گورم تی راول راولی زبردست شنو ماما آج بالکل شنو ماما گرگورا نئی فلم جی را روان دی اس موجودہ خو کم لگی دلی دینو اگے خو یار دشمن کی ما پرفارم کرے دی او را روان چ کم فلموں نے دینو انشاءاللہ سمینی سنگے اگا با اس غٹ اختر کی دینو دو یو دو نے دری گل دری دی دری گل تھی آواز تیز کرن دا بپی پوی گم چتا سیو نے زمان پی گما باجی ما میوٹ کر شیئرنگ کولو ما ہا ہا او پ خیر اگا دی را عمران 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 بخیر علی گائز دو قسم عمران ما سره غوري ګلو نشته ها دون ذهن کې ساده سبب د غوري ماته جدګی دو قسم دو ګلان پلی عمران وی ما زه برود عمران ما ته به ډبل ټیپ وکا حتالیا ثانک یو خان خان سلام عمران ګل رولې شبا ګلان رولې دو قسم دو ګلان عمران ګل رولې یو بل مختلف قص یو ملګری بل یو من صبر کړه بل کې به عمران په ځان پیژان مرا ولا یو ملګری بل یو ملګری بل زر ویلکم ملګری مختلف ملګری مختلف اوکی عبد الشکور سے مننا عمران ڈبل کے ہیر بیا پزان پیریاں دا ونا کلو دی خمد مخ پیدے پی گزر بیاو کپلے مو پدی شیزو نے نہ پوی گرو بس اگی شری اگی یوی نو نظر پی کبو بیا کنا نو وڈم دیو کنا او وعلیکم سلام د کویت نا زہر خان سے بخیر سر بشی خان دما عمرانہ ویلکم نجیب پٹان نجیب قربان پلو کا نجیبا الخير خلق دا تپوسو نه کی دا پرس کی بیا تپوسو کا دارا ویلکم جی کور خدا تپوس بالکل وکوا وعلیکم السلام تھینک یو ویلکم حمدان حمدان پلو کا دمنا دبي نه وعلیکم السلام عاطف لا دې ښه ساته به ځان خیال ساتې د بیک ډېر سیلابونه دي ښه جي ښه ښه صحیح دي بالکل ولې نه افغان صاحب وایي په زوی مې څه چلو شو په زوی مې پزوی باندې څه چل شوی دی او پزوی باندې مې یو یغه د یخنی ته بنی یغه ماشوم چې یخنی پیرا شو ټول نو ویزر مې نجی پټان ویلکم بیک دی نو ویزر مې هاسپټل ته رسولو ها ها هغه چې پاسې د مای څه چلو شو زما زړه کې یې سی هغه خو زه خدای خدای دی وته ماشوم روغ کې چې بوی تل نو خبره را او دا روز دې چې جټکار راځي بیا په ماشومانو کنه زخر چې دوبه کې خیر شونه دوبه کې ډیر زیات سیلابونه ډیر زیات ملګری د سوچي هغه غریبانان ولا ګیرو پکې چې الله خیر خدا غټه خبره ده ما په خپل دغه سره خبر کول پر سنگین سره ناغه وی چې شارجه کې اوسم او به ولاړې دي ډیر زیات لکه ټینک یو عبدالخان مننه قربان آو کنه نو پشان ولی مزیه مجی ستاسو
لك صبر وکړه جی. عمران مهرباني د گیم د وین کولو خالدی باجی عمران تا کالی میرا واغ.